پتاباند کو حسن دے تمام لک کشمیر پتاباند کو حسن دے تمام لک کشمیر زماهم غوخ غوخ هر اندام لک کشمیر تاشکند او د پیرس نمزل بد نه دے خو ماتا د خړی پختونخوا هر یو مقام لک کشمیر تا واچ ولشنا پدرس جهان باندې لا سنا تا واچ ولشنا پدرس جهان باندې لا سنا پرزو دې نکړل بس په یو انسان باندې لا سنا لاندې دې شو کو دواړو چرته درې میانس کې پیدا ک راځه چې دواړه کې دو په قران باندې لا سنا لاندې دې شو کو دواړو چرته درې منس کې پیدا ک راځه چې دواړه کې دو په قران باندې لا سنا او گریوان می خیر دې اوش لوا خو ما سره دا غم دې نازک ځان له خوګنه کې گریوان باندې لا سنا گریوان می خیر دې اوش لوا خو ما سره دا غم دې نازک ځان له خوګنه کې گریوان باندې لا سنا پتاسو کې چا چا د بی غره زمينه کړي نن هغه خلق پورته کې ایمان باندې لا سنا په خوب کې ستاده کور پلارا اوړه مرا اوړه ما په خوب کې ستاده کور پلارا اوړه مرا اوړه ما ټول شپه پکټ کې یارا اوړه مرا اوړه ما وی ویل سجاده ک میتال چرته وغواړي مورته دې د دې د پاره اوړه مرا اوړه ما او غزل شعرونه دي چې که نور همس کې چې نور درکم خمار یې کنی که نور همس کې چې نور درکم خمار یې کنی خسر کې شوې اوس وایې زما یار یې کنی او اشنا لننګو د کنعاني رنګونه ساسي اشنا لننګو د کنعاني رنګونه ساسي په مصر کې د چا سره رشتہ دار یې کنی او د خپل لوپټه به د غلاف له صدقه کم خو وایه چې په سرو وینو سینګار یې کنه او د غزل سو شعرونه دي او دا زمیر ته ډالیه کوم چې د خکلو په محفل کې چې د خکلو درته پام دی د خکلو په محفل کې چې د خکلو درته پام دی په خټه کې خمبیر دی د یوسف علیه السلام دی د خکلو په محفل کې چې د خکلو درته پام دی په خټه کې خمبیر دی د یوسف علیه السلام دی ما هم جلال آباد کې د مرشد په خوا کې خخ کې ما هم جلال آباد کې د مرشد په خوا کې خخ کې محکوم دلته غلام دی هم حاکم دلته غلام دی او یا خدایا ما هم جلال آباد کې د مرشد په خوا کې خخ کې محکوم دلته غلام دی هم حاکم دلته غلام دی یا خدایا دغه خپل نور زما په شان نظر کا یا خدایا دغه خپل نور زما په شان نظر کا یا خدایا ستا په در کې يم سرتور او بل ما خام دی او د غزل سو شعرونه دي چې کپګیله را کوي مرا کوا کپګیله را کوي مرا کوا بیا که بو سرا کوي مرا کوا که پما شوی د خو تا کړی دی که دلا سرا کوي مرا کوا که پما شوی د خو تا کړی دی که دلا سرا کوي مرا کوا که د قلم پر زوکړو اخلمه که تما چرا کوي مرا کوا مالا د یار نامه کافی د پیرا مالا د یار نامه کافی د پیرا که وظیفه را کوي مرا کوا او د خمارو سرګو میرمن رالا اوس کا سرا کوي مرا کوا د خمارو سرګو میرمن رالا اوس کا سرا کوي مرا کوا او کسر جندرا کوي ډیر خدا کشنا او سرا را کوي مرا کوا کسر جندرا کوي ډیر خدا کشنا او سرا را کوي مرا کوا او کزړ دی لوی وچ جولې ونسم ک پشمارا را کوي مرا کوا کزړ دی لوی وچ جولې ونسم ک پشمارا را کوي مرا کوا اے بنجاری کاکا هیڅوک نه لرم اے بنجاری کاکا هیڅوک نه لرم ک دندا سرا کوي مرا کوا اخی ویل مان پزان رکیږي ک اینا را کوي مرا کوا سیبا منشید رانا اقسو باسی سیبا منشید رانا اقسو باسی که صدقه را کوي مرا کوا وای سجاد پا بل مین شم ربا اس که غرا کوي مرا کوا او دا غزل دا خیری غزل یو سو شیرون ارتوی مو دی مرگری دا چیت راک چه پا افغانستان که یو
ماشوم دی شاہ خالد دانش نوم دی او شاہ خالد دانش سیب چې کم دینو هغه چیرې کلم محفل کې دی مونتونو زما د پاره په شعر وې نو د غزل سو شعرونه دی صدر سیب چې ایمان تکمیل ترسوی داستا کافر غیگا ایمان تکمیل ترسوی داستا کافر غیگا او غم به مسپک شک دی راکړه زور ور غیگا ستا د پلیت لاسو پزه پاس پنی زکه خده د حسین سر نه چراتاو نک شمر غیگا ستا د پلیت لاسو پزه پاس پنی زکه خده د حسین سر نه چراتاو نک شمر غیگا او په تصور کې به مغاړه د سپوږمۍ غستی خالی می نشو ټول شپکه تر سحر غیگا په تصور کې به مغاړه د سپوږمۍ غستی خالی می نشو ټول شپکه تر سحر غیگا او په یو جوله کې محمد او ولی دو ګلو نا په یو جوله کې محمد او ولی دو ګلو نا ابو طالب استا د غیگا بختور غیگا او دا چې د دین جامه کې دین ته زموږ زیان رسوي دا چې د دین جامه کې دین ته زموږ زیان رسوي نور د غی مولیانو ډکا کا سکر غیگا او تابوت کا دکې پریدم زولان دی جمعات په لزم خودم رو که خلاص نکړه تر مندر غیگا تابوت کا دکې پریدم زولان دی جمعات په لزم خودم رو که خلاص نکړه تر مندر غیگا او پولیس رات ته او وجود می ورته توان نلری پولیس رات ته او وجود می ورته توان نلری پوری وطن پوری راکا پیغمبر غیگا پولیس رات ته او وجود می ورته توان نلری پوری وطن پوری راکا پیغمبر غیگا او سجاد می ولید سجاد پزمکه کر خیراخ کی ورکا سجاد لد سجاد د مرور غیگا ورکا سجاد لد سجاد د مرور غیگا چې مبندیس پتل راتلی شي جانان وای دا بس شي خوان به مورک د ژوند دانشي کې دې شي بیا دې دنو نشي پرې د چنند غیږ کې سم او جاړما واه واه